ویډیو شریک شوه زه د خلکو ته پیغام ورکړه د خلکو ته پته ولګي چې یاره د موضوع باندې د ملک لقب باندې د څه خبرې وکړه د خلکو ته پته ولګي بس الله پاک بل هغه ته بیان کړ چې تک مسلمان خدای پاک کې پوښتنه خیر او تبلیغ کی بس دا دنیا دی پوښتنه نا انصافه هر شی دی خدای نه پورا دی الله نه بخیر غواړو چې څه دی خدای نه دی خدا دنیا دی پوښتنه بے وفا اگر بھائی کا نہ کہ نہ بھائیوں میں وہ وفاداری رہی کہ نہ یاروں میں وہ یاری رہی جب سے ہوا قدیازم زاری ساری دنیا میں غداری رہی اللہ نہ باغ خیر بارو تو گھوم کے پوش والی کنا اٹول کلی قوم مسلمانانوں کا خدا خیر پیش کیا اٹولنا خیر بہتر دی کہ سبھی اگر اللہ بقیدہ دنیا پوش والے ہیروس کے لگی دری دی پیدا نہ کہ اللہ نہ دے خیر ہو غاڑی اگر ہو غاڑی چکم کے خدا خیر پیش کرتا چکم کے خیر نہ بھی دے لانجو داو کسی فائدہ نشتا یا بل خوب کے یا زان خوب کے پوش والے کنا آگا یو توان دے بس آگا کار دیو غاڑی چکلی قوم تا وڑو کٹو تا غٹولو تا خدا پاک خیر پیش کی اللہ دے اٹولو تا خیر پیش کی اللہ دے خیر پیش کی مننه شکر ادا